کوم وحشت چې تیر شوی و د خارجي او داخلي اتباعو د خوا نه دا مکمل همسې د وینو نه ډکې وې. کله چې دا ماشومان موږ وکتل ټوټې چې تاو کړي په اثر سره یې ویشتلي وو. د شل کلن وحشتي ونه هېرېدونکې انساني غمیزه دا په ختیځ، لویدیځ، شمال او یا همسویل کې کوم جګړه ځپلی ولایت نه دی، بلکې دا له ارګ سره په 2 کیلومترۍ کې پرته د کابل ښار د وتخیلو سیمه ده. د دوی د فامیل نه یو کس پاتې شو چې هغه د زرکاوي په نوم باندې ده چې ډېر وړکی ماشوم چې کله موږ دلته راننوتلو هغه په ډېر یو وحشتانه انداز کې د ما غېږې ته رامنډه کړې او د دې سوپا هغه وخت تقریبا دا ویلې ټیټه وله په ډېر یو لرې انداز کې د ما غېږې ته راغی. د بستر کوټه وه دی دلته پروت و او کله چې بس ظالمانو خدای ناتار سو د پاسه د بلخانې نه پیکا ورته راکېښودله او دا دیوال مکمل یعنې دا وینې دا داغونه ښکاري دا د هلکانو بس پلستر پې هغه دا دیوال خو مکمل مرمۍ خوړلې وې او حتی چې لاسي بمونه یې خلاص کړي وو دلته 2 دانې لاسي بمونه هم خلاص شو په دې کوټه کې چې ده دا وحشت لیدلی و دلته دا کوم وحشت چې تیر شوی و د خارجي او داخلي اتباعو د خوا نه او د سفریا کیتې د خوا نه نو هغه په ډېر یو بل وضعیت کې و. نو یو د ماشر شپه وه دلته مونږ یو د ماشر شپه لیدلې ده دا حویلۍ دا دننه کوټه دا کوټه دا دالیز او دا سوپا او دا لاندې حویلۍ دا مکمل همسې د وینو نه ډکې وې دا داسې د وینو نه ډکې وې چې یعنې ورته کتل کېده نه. اشغالګر رژیم او د سفریه قطې په نوم د هغوی کرایي قاتلین د خپل وحشي خویې له مخې د یو بېوزله او بېدفاع وګړي د کور دروازه ورماتوي. نورالله د وتخیلو سیمې یو بېوزله اوسیدونکی چې د خپلو اولادونو د ژوندي پاتې کېدو لپاره به له سهاره تر ماښامه د کابل او جلال آباد پر لویه لار د پنچرۍ او پلیسکارۍ په چارو بوختو. دوی دلته یو ګرنیټ واچاو په دغه ګرنیټ او د هغه پاس کوټې نه چې کومې ډزې شوې وې په دې کې د دې کوټې خلکو د موږ د ورونو ورېرو ته چاته نقصان نه اوښتی نو دا یې مخامخ کزدان وویشتل نو یو د موږ دا ورور شهید شو یو یې سیاسره شهیده شوه 2 کلن 3 کلن ماشومان شهیدان شو حتی یو خو لا د شودو د خوراک خو بیخي وړکی و نو بیا خو غوغا ځکه جوړه شوه چې موږ زه د ما پلار او ما یو بل ورور د ښکاري صاحب موږ یې بوتلو ډېر وحشتناکه زندان ته یې ور واچولو ډېر بې رقمه ځای و او وحشت خو ځکه شروع شو چې دلته داسې یو 4 نفره شهیدان شو چې هغه هېڅ د کوم ډلې او کوم تنظیم پورې ارتباط نه درلوده ټول کلي ټول قوم ته دا خبره واضح معلومه وه چې دغه سړی یو استاد ده او دغه دروازې جوړی ورسۍ جوړی کټارې جوړی یعنې په مجموع کې فلزکار ده او د عام سړک په سر یې دوکان ده او ټول خلک یې پیژني چې سهار دوکان ته ځي ماښام کور ته راځي. دغه سړی که په هر څه کې و که په طالبانو کې و که په هر څه کې و موږ ته خو معلوم و چې فلزکار و خو دې وړو ماشومانو دې زنانه چې په شهادت ورسېده دې یو چی کړي ډېره غمانګیزه وحشتناکه شپه وه او ډېر وحشتناک کار و چې دا تمام کورونه هېڅوک ګشت ګزار یې نه شوه کولی ټول کورونه محاصره وو هم داخلي هم خارجي د خوا نه محاصره وه څوک ګرځېدلی نه شوه او وخت چې دوی لاړه چاپه یې واچوله سیاسره زخمي و هغه هم ځان سره شبخانې ته بوتله بعد هغې نه ګشت ګزار وشه د روژې اوله ورځ وه اول پیشنمای د روژې و. دا د 2008 کال یوه غمجنه کیسه ده. ټول بې ازاره موجودات د شپې غېږې ته ورغلي. نورالله هم له خپلې کورنۍ سره یو ځای په درنده خوب ویده دی خو مضر حشرات او انسانان نه یوازې دا چې ویښ دي بلکې پر یو بېوزله کورنۍ د ناتار جوړولو لپاره لاس په ماشه دي. د نورالله کور له طالبانو سره د همکارۍ په تور په نښه شو کټ مټ د زرګونو نورو هیوادوالو په څېر چې اشغالګرو یې وژلو ته پلمې جوړولې. دا خو داسې و ورور جانه چې موږ په کور کې پراته وو تقریبا 1 بجه د شپې وه چې دلته ډزې وشوې د ډزې نه وروسته موږ واورېده چې د یو ګرینټ غږ هم شو نو کله چې موږ د راوتو په حال کې شو چې پاسم کتلې په بام باندې کوپار وو ورسره ترجمانانو تقریبا 1 بجه وه د 3 پورې دوی عملیات وکړه دلته
د نوري شهید او بیا چې کله دلته دوی لاړه ساحه لږ نورماله شوه که نه نو مور مې وزه وم کاري صاحب و دا 3 کسه مخکې راغلو چې دلته راغلو شهید نورالله په دې دهلیز کې پروت و او ماشومان یې دننه په کوټه کې و او سیاسر یې په دغه ځای کې وې نو ډېر یو وحشتناکه یو ډېر بد حالات موږ دلته چې ولیده او دا چې و ډېر یو غریب بیچاره سړی و پیلسکارۍ دوکان یې درلوده او په څنګ کې یو د کراکرۍ دوکان هم درلوده چې دلته دیګي به اوس موجود یا به نه خو چې کله موږ دا دیګي مو کتل دا دیګي ته باور په خدای وکړه چې دا دیګي په مرمۍ ویشتلي وه سوري سوري کړي وه دا هلک خپل یو غریب کار سړی و دوکانداري یې کوله د خلکو سره یې نیکه وضع وه د ټول کلي سره اندازې په کلي کې نه و چې د نه خدای نه کرده ناراضه اوسېږي په ټول کلي کې داسې چې په یو هغه کې او کله چې د چاپه راغله دلته د شپې په دې ساحه کې نو دا ساحه مکمله محاصره شوې وه چا هم د دې اجازه نه درلوده چې د کور نه وځي حتی موږ د خپل کور د یو وړکۍ کړکۍ وه دې نه بیرون کتل چې دې خواته څه حالت ده د لرې نه نظارت کوو خو څوک نه شو وتلی بیا په دې کې دا چې کله د چاپه خلاصه شوه راغلو وم کته چې دا خپله د سړی شهید شوی و 2 ماشومان شهیدان پراته وو د توشک باندې ویشتلي وو د کوټې په کونج کې نو هغوی پراته وو مور یې زخمي شوې وه هغې ځان سره وړې وه چې هغه هم بیا وروسته د جریان د ورځ کې شهیده شوه راغله دلته د کلي خلک وایي لا یې په غوږونو کې د ماشومانو هغه چغې انګازې کوي چې ویل به یې موږ بې ګناه یو خو وحشي قاتلینو دا ساندي د بمونو او ډزو په غوږونو د تل لپاره خپ کړې خو په څنګ کې زه دا وایم چې د ماشومانو څه ګناه کړې وه که ساوان یا کستان لګېږي نو داسې فکر وکړه چې مرمۍ په بل ځای لګېږي خو کله چې دا ماشومان موږ وکتل ټوټې چې تاو کړې په دا سر سر یې ویشتلي وو د نورالله په ګډون د هغه میرمن او 3 زامن د وحشیانو په چاپه کې شهیدان شول د کور تر ټولو کمکی ماشوم زرقاوي چې د معجزې په ډول له دې انساني فاجعې ژوندی راوتی اوس د ځوانۍ مرحلې ته رسېدلی د زرګونه نورو هغو یتیمانو په څیر چې په ماشومتوب کې د پلار او مور له مینې محروم شوی کړېږي وایي کاش چې د مور او پلار مینه مې لیدلې وای دا خو طبیعي خبره ده سخته ده ډیره سخته ده نو هر مور او پلار خو چې زندګۍ کې نه وي بس زندګي ډیره سخته ده خو الحمدلله الله پاک داسې ترونه راکړي چې ما لا دا احساس نه ده کړی طبیعي خبره ده که هغوی وایي زما کوژده یې لیدلې وه یا نور دا د زندګۍ دا فتح یې لیدلې وه بس سخت به خوشحاله ول نو اوس خو ته د مور داسې مور دې کله کله پلار در یادېږي هم در یادېږي ورته ولې نه یادېږي دا خو واضح خبره ده چې یادېږي ولې نه یادېږي سخته ده ډېره سخته ده خو بس زندګي ده د الله امتحان ده یو صلاح الدین و یو محمد عاطف پوښتنه مه کوه بې حده زیاته خوشحالي به خو دا د الله پاک امتحان د خفه پې نه وي بس څه چې د الله پاک فیصلې موږ پرې راځي چې د الله پاک رضا یې د موږ رضا ده د سیمې خلکو د همدې پیښې په سهار د شهیدانو جسدونه په اوږو کړل د عدالت غوښتنې او اعتراض د ښکاره کولو په دودي د کابل جلال آباد پر لویه لار کېښودل خو د وخت ادارې له امریکایي اشغالګرو او د هغوی له قاتلینو د پوښتنې مجال نه درلوده مشت نمونه یې خروار په تیرو 20 کلونو کې دې ته ورته بې شمېره پیښې شوي چې په ځینو کې آن کورنۍ میراثي شوي د زرقاوي په څیر زرګونه یتیمان د تیر 20 کلن اشغال پر مهال د وینو او لمبو له توپانه ژوندي راوتلي خو د دوی ټولو روان دومره ژور ټپ لیدلی چې هر ځای او هر مهال ترې کړېږي